اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو رور ستاسو ملګری ملک اجاز الله نن تاسو ته د یو ډیر زبردست زین او د یو ډیر خمر ګری سره موجود دی دې زره تاسو مخاطب دی ملګرو امید ساتم چې ښه او آباد او بریالي به د منیجر کمی می دی او تاسو ته بیا یو ځل مخاطب کما خو ناس یما جی د زما یو جګری یار په ډیر وخت پس را سره ملاو شو د وزیرستان سره تعلق دی او د هغه نه هم ستاسو دپاره یو څو تپوسونه کوم چې د وزیرستان باره کې وزیرستان کې د امن باره کې اول د داسې څه خوندناک خوندناک سیزونه دي چې یاره د هغې نه زموږ پښتانه وروڼه مطلب لوته بندوس شي او هغې خبرې هم واورو کېدای شي چېرته څه ګانه مانه راته ووایي وزیرستان زموږ چې کوم وروڼه دي پښتانه وروڼه نو هغه رشي او څنګه خبرې کوي شار څه کې چې شش وایي که نه هغه خبرې کې به یو روشی نو انشاءالله روشی والا سره ناست یو موجود یو ملګري تاسو ته د خپل طرفه او د خپل کتونکو له طرفه هرکلی ویم السلام علیکم لکه آواز به دې په زوره کېده خیره سخه ستا ما یې نه دی راوړی نه نو دا خو داسې کار دی که نه چې هر څیز مطلب کومه سټپ بای سټپ کېږي که نه سفیان بای دا راته ووایي چې نن سبا د هغه چې کوم د وزیرستان حالات دي که نه ډېرې سختې په تېرې شوې دي په هغه رونو باندې په هغه او بیا خاص کر اوس چې کوم دا ځربیازه په دې هغه کې جوړ که نه نو دې کې ډېر زیات هغه اوس هغه خلک خپل خپل ځای ته تللي دي که نه اوس هم بهر دي تقریبا 80% خلق تلی دی و 20% پا تلی دی 80% خلق تلی دی واپس آغا تلی دی او دا نور چی کما دیم دا 20% زو پویم دا 20% خب خلق دلتا هم مطلب چا با دلتا سیٹ اپ میٹ اپ آغا خبر خواست دا آغا خلق هم دلتا هم سیگ و آتم کورو نشتا دی خواه آغا صرف دا اپریشن دا واجر پا تلی دی سم لگا سیٹل شوی نگی علاقا پاکستان هغه خلک چې کوم د زربیا زیب چې کوم اپریشن آرمی اپریشن دا هغې په وجه چې کوم خلک ډسپلیس شوي وو په هغې کې تقریبا 80% الحمدلله هغه خپل خپل ځایونو ته تللي دي او 20% خلک داسې دي او چې هغه له حضوره په هغه کیمپونو کې دي امید ساتو موږ دعاګویو موږ د هغو دپاره وزیرستان بای سفیان صاحب دا راته ووایه چې د کتونکو ته به مې داسې خوندناک څه وم ویلي کتونکو ته ستا یوټیوب کې اول قدم اخیستی دی نو دوی یو بهرپور سپورټ یې وکړی تاسو نه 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 بالکل پښتانه چې دا مخکې لاړ شي چې دا کوم مقصد دی ټارګټ چې دا چې اچیو کړي بالکل دویمه خبره دا ده د وزیرستان خو ډېر شیونه دي چې هغه طرف ته اوسه پورې لکه میډیا یا نوره داسې چا نه دي راخیستې نظر یې نه درګرځولی نو ستاسو به ساتل سره چې ستاسو کوم ویلکس دی هغه ته بده دا ووایم چې وزیرستان ډېر ښکلی دی سوات او مري دا علاقې به ستاسو هېرې شي که چېرته هغه ووینئ تاسو وزیرستان ته ډېره ښکلا لبه ورکړې ملګرو د دې سفیان د طرفه چې کوم میسج دی تاسو ته نو هغه دا دی بلکې ما ته هم دی زما هم زړه دا کېږي چې وزیرستان ته راشئ ډېر زبردست جست لایک سوات مري او د روټ به هم تاسو ته باره کې هم چېره د اسلام آباد کې که چېرته یئ تاسو نو په کوم سایډ به راغه کېږئ یا پېښور نه کوم سایډ مطلب چې کوم روټ دی د هغې روډ دی نو هغه به تاسو ته سفیان بای خامخا تاسو سره شیر کوي نو سفیان بای د دې دا لار چې کومه ده اوس فار اگزامپل زه په اسلام آباد کې یم نو په کوم یو ګاډي کومه ځي ټیک ده او د کوم ځای نه ځي داسې چې لکه مطلب هغه مینهوالو ته پته ولګي ملګرو ته دی وله خو داسې ده که نه چې تر اوسه پورې خو لکه حالات صحیح نه وي اوس خلکو توجه راوختې ده هغه طرف ته راغلې ده توجه لکه اوس خلک اکثر تک غواړي څوک بایکرز هم اکثر تللي دي اوس د دوه درې ورځې کېږي چې ډېر بایکرز تللي دي چې کوم ټورسټ بایکرز دي هغه هیوي بایکس باندې تللي دي نو خبره ده نن سبا ایجنسۍ هم کولاو شوي دي ټور ایجنسۍ ملګري د پاکستان ټیکس چې کومه دی هغه ادا کړو او هر یو ته دې ځای کې دا میسج چې کومه دی دا په دې ځای کې ځکه ضروري دی چې دا روډونه دا
دا موټر ویز دا ټول زموږ د لپاره راغلی شوی دی نو جوړ شوی دی زموږ د اسانۍ لپاره بالکل زموږ تاسو په ټیکسونو باندې راکېږي چې کله موږ دا ټیکس نه ورکو نو دا به موږ د خپل ملک سره مطلب د وفا په ځای جفا کوو نو د دغه جفا نه ځان وساتو او هر کله چې کوم ځای کې ورځو هغه په موټر وی باندې دی او هغه په عام رغه باندې دی نو چې هغه کم ټیکس دی نو چې هغه مو ښه په خوشحالۍ ادا کړو نو هم د دې روډونو مینټیننس به پکې کېږي. ها صفوان صاحب واپس راځو صفوان صاحب تاسو ته د دې ځای هغه کم لار چې هغه تاسو ته ښیي فلحال چې څوک تک غواړي وزیرستان ټوریزم ایجنسی په نوم باندې یوه ایجنسی کولو د آی9 کې آفس دی. ها نن سبا عوام کسان اوسی هلته هلته مطلب ټول سیستم هغه سره دی کنه لکه نور چې کومې ایجنسی دي سوات ته بالکل ټوریزم ایجنسی چې نو دا ټول دی ټورست ته دا ګاډې او دې هر څه نو کوي بالکل هغه دی نو دا په یو ډېر زبردست خبره ده کنه تاسو ګلارې پرابلم ختم شي بالکل زموږ خبره کا تاسو خپل تر واړی موست ویلکم هلته چې کوم خلک دې ډېر مهمان نواز دي خو بالکل تاسو ته د هوټلونو نظام په فعال داسې نشته چې تاسو دا شپې تنظیم وکړي خو مطلب بیا هم هغه سټنډرډ نشته لکه هاي سټنډرډ شي خو لکه بیا هم باقي گزاره نه نو سټنډرډ خو مطلب چې کله دا هم سره مرشي بالکل 5 سټار دا هغه هوټل نه نشته لکه کم چې مری کی مری کی دی بات کی دی تاسو ګوره سواد کې هم زو شي بالکل شي دی هغه هغه هم نشته لکه اوس تازه حاله کې وزیرستان گاڑی ملاوی بدائی چل سڑک گاڑی ہونی سی مطلب تقریباً روډونه روډ خو ما درته خو دغه بنو بنو نه بنو نه بل ایو چې کوم نیو ټول شوی دی جاپاني روډونه لیکي کم ځکه جاپاني هغه هغه جوړ کړی دی هغه شیخ خلیفہ د کوم دی دبي ونه ها شیخ خلیفہ هغه لکه ټوټلی زما دا وای موږ مونږ لگا اوس ټیکسل روډ باندې روان ټیکسل اته دینه خسته روډ نه دی بالکل دینه زبردستی بالکل څنګه نشته استاد وسیله زي رزمک مکین او شوال دای لکه ډیر د کتور زید کتور دا بدر بالکل خا ډیر زیاته مننه صفوان بھائی یو چې تاسو کم د ټورست چې کم راغ جوړ شوی دی آینه نو ټوریزم ایجنسی چې کم دا غي دا و مساسو خلکو کړای کنه بالکل نور د سیفی فوټوګرافي په نوم باندې ها سیفی وزیر ټیک شو نو د دغه سره هم تاسو کانټیکټ کولای شئ د دې ځنه تاسو راغنه بلکې یا تاسو وایي چې رزه پخپله زو نو پخپله تاسو د لاول بنو ته چې کله تاسو لاړ شئ نو د بنو نه تاسو ته ډایرکټ د وزیرستان ګاډي ملاويږي او دوی په دې خبره هم یو کړه چې مطلب دا هغه ځنه تاسو ځان ته ګاډي ونی سي نو دا ډېر زیاته راغیزه چې تاسو سره به الته یو ګاډ هم ملاوي شي یو ګایډنس والا مطلب کم ګاډي چې تاسو ونی سي دا غي ډرایور چې هغه تاسو ته درزمک د مکین او چې کم د بدر شواب لدا بدر شواب دا نومونه لکه نیو دی ماته زه خپل نه مطلب لږ وخت را شیم او بس بیا ته راغلم نو زه هم کوشش کوم چې لاړ شم او تاسو ته هم د صفوان د طرفه بلکې د سفیان د طرفه بلکې د کم چې د وزیرستان زموږ پښتانه رونه دي او د ټولو د طرفه تاسو ته وایم چې چکر ضرور ولګوي او د دغه ځینو خوندونه خامخا واخلې نو ملګرو په تاسو نه هم پدې ځای کې اجازه غواړم علام خان او آباد او بریالي لره د الله په امان.